بسم الله الرحمن الرحيم. پرون مونږه په پلاس اپریشن باندې کار وکړ، یعنی د جامې په عملیه باندې دغه یو څو مثال هم کار وکړو. نن ورځ راځو ته تفریق او تقسیم او وزارت په دې عملیه باندې کار وکړو. صحیح، دلته لازم دغه شیټ رینیم کوم، ډبل کلیک کوم، لیکم چې سبټراکټ اپریشن سیلری دا د پدې لاندې انتظار غوږ لیک شي. دا کسان دي مثلا دا ډاکټر دی، د تقریبا 15000 روپۍ معاش دي میشته، 15000 روپۍ پیښه کې هغه ستنه 100 روپۍ پاتې کیږي. د اول مساوي لیکو، صحیح ده، د اصلي سیلری نه اخلو، منفي کوو چې شي اډوانس پیمنت، اډوانس ریسیو څومره د مخکې پیښه کې مونږ نه ریسیو کړی دی. پیسې انټر کلیک د سو پاتې شو سره 60 روپۍ. همدا د سلاند سلکو کنټرول ډی بل کس تیم سره ورې نومي د یو لوک 50 روپۍ د ماش تای اول چې پوسټ چې او بخي ولی دا ډاکټر تیم سره دا یو لوک 50 روپۍ ماش تر ده او 50 روپۍ چې کوم نه ریسیو کړی دی یو لوک 50 روپۍ د مونږه ماش دا مون سره چې د سبټراکټ یا تفریق عملیه. صحیح، بل مثال دلته راځم لیکم چې راغلم اومیلی کې شي امپلای نیم بیا مولی کې پوسټ، صحیح شو، او ته مولی کې شي ټوټل ورک ډیز، صحیح شو، او بل مو ته مولی کې پریزنت، صحیح ده، او دلته راغلم ته مولی کې شي نیٹ ورکینګ ډیز. دا یو کارمند دی مونږ سره، ډاکټر دی، ټوټل ورځې مونږ سره سوري د میاشتې دېرش ورځې دي. دا سل کته د اخیر پورې راځه په دې کې دا چې تقریبا 15 ورځې حاضر وو، 100 ورځې د مونږ سره روزي کاری څومره کار کړی دی مساوي د دې نه واخله من او بخیو پرزنت دی ابسنت دلته لیکو چې نیٹ ابسنت ډیز، صحیح ده، ابسنتیز نه دی هغه څومره غیر حاضري کړې ده مساوي د اصلي ورځ کاری ورځ نو واخله منفی کې د پریزنت سو پات کیږي 15 ورځې موږ سره غیر حاضر دیلان. اوس که مثلا د دغه ماش کټ کو دا پیسې اخلو یو میاشت څومره پیسې په دېرش تقسیمو او بیا دغه اخلو ضربوي د بیا ورځ کې موږ ته دغه پیسې خیش مطلب 15 ورځې غیر حاضري شروع کیږي. دا بل مثال تفریق کې همداسې مختلف نور مثالونه دي لکه مختلف ځایونو کې مختلف شکلونو کې دا استعمالیږي. بل زر اعظم دی خو ته لیکم چې ډیوایډ اپریشن تقسیم لازم دلته لیکم چې آیټم دغه کوانټیټی شو پکې او دغه نیټ کاست شو پکې او کاست پر آیټم دا متو لیکو. یو چا ولیږل دوبۍ ته خپل نماینده په حیث باندې چې زه لاړ شه خریداری وکړه، تا مثلا 1 ٹی بی ہارڈ ڈسک ته واغسته، ہارڈ ڈسک ایچ ڈی ڈی تقریبا 40 دانې دی واغستلو، دا شو په 15,500 روپۍ باندې 40 دانې ہارڈ ڈسک. همدارنګه تا واغستلو مثلا سی پی یو غانې دی واغستلې انټل، څو دانې دی واغستلې، دیرش دانې دی واغستلې، دا 10,00,000 روپۍ شوې. 100 روپۍ شوې، اوس دا یو دانه په 100 روپۍ شوه دی، دا معلومول غواړی تاسو څه چل کوو. مساوي همدغه پیسې اخلو، تقسیموي په چیچ باندې، په کوانټیټي باندې، انټر کلیک کړه نو ماته وایي چې دانه په 100 روپۍ شوه دی. اوس کنټرول ډی کلیک کړه وایي دا دانه په 100 روپۍ شوه دی،
او دا مثلا که زه فکس ولیکم چې 2 لک روپۍ شوې ده، 2 لک روپۍ ماته وي دانه په 100 روپۍ شوی دی، 1000 روپۍ ماته یو هارډ ډسک اکشن تم شوی دی. او دا که مثلا زه ورته داسې فکس 3 لک روپۍ ورته ولیکم، نو اوس ماته وي چې ګوره دانه په 100 روپۍ شوی دی، دا په 1000 روپۍ شوی دی. دا په دې اقدار زار پامل یو بل زر اعظم لیکم آیټم شوم سره پرایس شو پکې او کوانټیټی شو پکې او کوانټیټی شو پکې او نت پرایس شو پکې دا تقسیم عملیا ډیوایډ نه نه ډیوایډ ډیوایډ پوه شو په خبر باندې لکه تقسیم عملیا بل زر اعظم لیکم چې امپلای دلته لیکم دغه مخامخ امپلای نیم صحیح شو پوست دغه منتلی سیلری دغه منتلی ها بل انوال سیلری او یا ځلی کوم چې مثلا ډیلی سیلری صحیح شو یو کس ماشت دی تقریبا دغه اجمل نوم دی ډاکټر دی یا آی ټی افیسر تر چی شری دغه د میشت دی اگر 10000 روپے ماشت دی اوس ډیلی میشت د سوت ماش د ورځې سوت د ورځې مساوي هم دغه وخت له تقسیم سو کا دیش په دیش لیکو د میشت د ورځې 100 روپے کیږي 1000 روپے کیږي او کچېره غواړي مطلب چې 700 روپے کیږي صحیح ده نو بیا بس چل کوي مساوي دلتا هاورلی پیمنت سیلری پر هاور دیر پر چې کو یو سات یو شوارو سو سات دی سلیری سات دی صحیح ده سوري سلیری سات دی نو هغه ساتونه به معلوم به سو سات کی مساوي امداغه په وخت لې مثلا ته معلومه شي سبي ته بجون راځي تر چلور بجې پوري ار سو سات چې کی مثلا ته سات کی ل سات کی تقسیم تقسیم ورته لیکي بدغه باندې ماته وي 700 روپے راځي 100 روپے راځي یا زیاتره کسان مثلا اور ټایم چکی د سات په حساب باندې هغه به ضربې وي نو دا دې په دې د ډیوایډ عملیا وا همداسي مختلف ځایونه کې دا نور استعمالیږي پکې او راځو د نورستا موږ سره بل عملیا چې دا غوډه شي دا ضرب ملټیپلای ملټیپلای اپریشن دا ډیوایډ وکړه نو راځم لیکم چې آیټم دغه پرایس شو پکې دا کوانټیټی شو پکې صحیح ده او دا نت پرایس شو پکې یو چې د دکانداري کې فرض مثال دکانداري کې او ته غواړې دا معلوم کړي چې مطلب یو آیټم چې مثلا 10 روپے دی شل دانی په 100 روپے کې مثلا رایس دی کیلو په 100 روپے دا کیلو په 100 روپے دا او نو 10 کیلو 100 روپے کې مساوي هم دا پرایس واخله ضرب چی کوي کوانټیټی انټر کلیک نو ماته وشي 10 کیلو 100 روپے کې 0 روپے کې مثلا میټ غوخه ده کیلو په 300 روپے ده نو شل کیلو په 100 روپے کې 400 روپے شو دي نو قیمت خپل معلومه یو تاسو انټر کوي بل دلته لازم لیکم چې مثلا امپلای نیم شو پکې مون سره دا پوسټ شو پکې دا سیلری شو منتلی سیلری سره کوم سیلری منتلی سیلری او دا ورکینګ منت شو پکې سو میشي دو کار کړی سره لیکو بل نت سیلری در سو کیږي دا مې ستول سلیک کو سنټر ته مې راوستو او بورډ مې کو دسه بارډر مې کو مون سره دی علی دا آی ټی افیسر دی مون سره او منتلی سیلری چې دا تقریبا سلور غري سلور زرو پیدا یا 10000 روپے دا 10000 روپے د مون سره تقریبا 15 میاشتې کار کړی دی 100 روپے کې د ټول ماش مساوي دا اصلي ریل منتلی سیلری واخلا ضربې کا ورکینګ مانس کې سو میاشتې د مون سره کار کړی دی انټر کلیک کړه ماته ویده یو لکو 500 روپے کې کچېر کسان متفاوت فرق کې مثلا خان دی مون سره دام د آی ټی افیسر دی مون سره دا 50000 روپے د میاشتې اخلي او د شیدې تقریبا 200 میاشتې فکس کار کړی دی دا 100 روپے کې هغه درې نه روپے صحیح شو باندې شکل باندې نور ځینې کې تاسو دا کول شي استعمال کړئ دا اوس د ماش سیستم ودا دا بل فرض مثال زه څه کوم رازم چې لیکم چې یو کچې دی یو انټرنیټ کلب سیستم تاسو کتلې انټرنیټ کلب کې
هلته سات په سات تاسو نو پیسې اخلي. صحیح شوه. کمپیوټرایز سیستم فور انټرنیټ کلب، انټرنیټ کلب دا مو ټول کو فرض مثال او دا مې بول کو. دلته زه راغلم لیکم چې کمپیوټر نمبر شو پکې، کمپیوټر نمبر بیا مې ولیکه چې سٹارټ ټایم، بیا مې ولیکه اینډ ټایم، بیا مې ولیکه نیټ هاور، بیا مې ولیکه نیټ منټ، بیا مې ولیکه چې نیټ سیکنډ. صحیح شوه. او بیا مې ولیکه چې نیټ اماؤنټ. ښه، که چیرې داسې حساب وي چې موږ صرف د سات په سر باندې پیسې اخلو، نو دلته خو زه لیکم چې مثلا یو دوه درې دا کمپیوټر دي. موږ یو کس راغه په یو بجه باندې، دوه بجې باندې یو کمپیوټر ته کېناسته، چې کله دا تلله فکس څلور بجې شو. نیټ هاور خو دا موږ سره فارمولې دي، هغه به وروسته راځي، خو اوس بیا دلته ولیکم مساوي نیټ هاور د اینډ ټایم نه واخله منفي کا، سټارټ ټایم خاص باندې څو ساعته کار کړی، دوه ساعته، څو منټه کار کړی مساوي منټ. صحیح شوه. د ای ټایم نه واخله منفي کا، سٹارٹ ٹائم دا منٹ شو سره صفر منٹ، ځکه دو بجې راغلو په سرور لاړو. نو که زور ته وایم چې په سلورو لس تقو باندې لاړو، ما ته وایي دو ساعتو لس تقې د کار کړی انټرنیټ کې منټ نشاره. نو د زلي کوم چې سیکنډ سره زمون کار نشته، دلته زلي کوم نیټ منټ کاسټ، منټ کاسټ. او بیا زلي کوم چې نیټ هاور کاست، او ویزلی کوم نیټ اماؤنٹ. دا مې ته لیکو دا بل یو ډېر خاص سیستم دی، هغه باندې کېږي. او چون تاسو هغه سیستم تر اوسه رسېدلې ناسي، هم دا بیسیک سیستم ورته وګورئ. راغلم دلته مو ته ولیکه منټ، مثلا زمونږ په یو ساعت په څو روپۍ دی، شپېته روپۍ دی منټ، په څو روپۍ راځي. نو شپېته تقسیم شپېته څو کېږي؟ یو روپۍ. نو منټ په یو روپۍ راځي. څه کوم زر اعظم مساوي دا منټ واخلو ټایم زر پکا په یو کې. صحیح شو. او بیا راځم ته چې سات په سو روپۍ دی، شپېته روپۍ دی کنه، مساوي همدغه هاور واخله ضرب په شپېته وکړه. دغه سیکنډ به خو څوک نه ګرځي، یو سیکنډ به چې لس سیکنډ به شي. او که تاسو غون کنجوسان یې اخلي، بل نیټ اماؤنټ سو روپۍ کېږي. مساوي نیټ کاسټ جمع کړو، جمع ملم کار وکړه، نیټ اماؤنټ منټ کاسټ. صحیح شوه. انټر کلک کړه، نو وګوره یو سل ډېر شو پکې لس روپۍ چې دې لپاره چې لس تقې د کار کړی دی، او شل یو سوشل په دې لپاره چې دا دوه ساده کار کړي. دغه فارمولا به واخلي د سیمسله کې تر دې پورې کنټرول دی لاندې بیا کوي، د نت هاور به واخلي دې پورې کنټرول دی لاندې بیا کوي، او په همدې شکل باندې ودام واخلي کنټرول دی، دا ټول کنټرول کنټرول دی کېږي. نو اوس ته وګوره، که زه مستقیم یو کس راځي، ما سره مثلا په دوه شل دقو باندې کینی کار کوي، زی په سلورو تقریبا سلویخ دقو باندې اټومیټیک دوه ساعت او شل دقې کار کړي، د شل د کوشل روپې شوې، د دوه ساعتو یو سل شل روپې شوې، ټول څو شوې؟ یو سل روپې. دا چې فارمول سیستم دا موږ مطلب دغه ملټیپلای د ضرب، هغه چې مطلب څنګه موږ د ضرب عملیه مختلف ځایونو کې استعمالو، همداسې نور ځایونه هم دي. خو په مرور زمان چې تاسو څومره مخکې ځئ، څومره مختلف ځایونو کې کار کوئ، د تقاضا په اساس باندې تاسو دا فارمولې ته استعمالوئ. دا موږ سره سبټراکټ، دا موږ سره ډیوایډ، او دا موږ سره چې شي ملټیپلای.